أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ألف لام ميم الله پاک عالم دی په مراد د دې حروفو ذالک الکتاب دها کتاب دی لا ریبا چې نشته دی هیڅ قسم شک فيه پدې کې یعنی پدې قرآن کې هدن دا قرآن هدایت دی للمتقین د متقیانو د پاره اوس د متقیانو صفات الله جل جلاله ذکر کوي چې الذين دها کسان دي یؤمنون چې ایمان وروړي بالغیب په غیب باندې په پټو سيزونو باندې ويقيمون الصلاة او دي منځونه قیمي ومما او د هغه سنه او بعضی د هغه سنه د مما کې دا من چې کوم دی دا تبغیزیه دی د دې مطلب دا دی چې الله رب العزت دې انسانانو ته مسلمانانو ته خپل بندگانو ته کوم رزق ورکړي دی نو ټول رزق نه څه حصہ دغه رزق نه د الله په لار کې دی خرج کوي د متقیانو په صفاتونو کې یو صفت دادی چې دوی ایمان په غیب باندې راوړي دویم صفت دی چې دوی منس قایمي تشکون نه د منځو ويصلون الصلاه نه دراغلي ويقيمون الصلاه چې دوی منس قایمي نه خپل منس کی او دریم صفت دادی چې ومما نو د مما کې دا من تبغیزیه دی مطلب دادی چې ټول رزق دی د الله په لار کې نه خرج کوي بلکې د کم رزق چې دی ته الله ورکړي د هغې نه څه حصه د الله په لاره کې دی خرج کوي ومما او بعضې د هغې نه رزقناهم چې موږ رزق ورکړی دی دوی ته ينفقون دوی د الله په لاره کې خرج کوي نو تفسیر کبیر کې امام رازی رحمه الله فرمایي چې رزق کې هر یو چیز داخل دی خو انسان له الله پاک صحت ورکړی دی دی به صحت نه هم د الله په لاره کې خرج کوي او دله الله مال ورکړی دی نو دغه مال نه هم د الله په لاره کې څه حصه خرج کوي او دله الله علم ورکړی دی نو دی به د علم نه هم د الله په لاره کې څه خرج کوي او کو دله الله عقل او پوهه ورکړی دا هوښیارتیا ورکړی دا نو دی به دغه نه هم د الله په لاره کې څه خرج کوي خلکو له خپل مشوره ورکوي نو په رزق کې ټول څیزونه چې کوم نعمت الله دله ورکړی دی دغه نعمت نه به دی خامخا د الله په لاره کې څه نه خرج کوي نو ومما او بعضی د هغه نه رزقناهم چې موږ رزق ورکړی دی دوی ته ينفقون دوی د الله په لاره کې خرج کوي اوس بل یو صفت ذکر کوي د مؤمنانو چې والذین دها کسان دی یؤمنون چې دوی ایمان وروړي بما په هغه څه باندې انزل چې نازل کړل شوی دی الیکا تا طرف نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې چې کوم قرآن نازل شوی دی نو د مؤمنانو یو صفت دادی چې قرآن به مني په قرآن باندې به کلک ایمان او کلک عقیده ساتي نو یو صفت دا دی چې دا هغه کسان دي چې دی ایمان راوړي نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي چې په هغه څه باندې چې کوم تا طرف ته نازل شوی دی په تا باندې نازل شوی دی قرآن وما انزل او هغه څه باندې الیک چې تا طرف ته نازل شوی دی وما انزل او په هغه څه باندې من قبل کجستان وړاندې نازل شوی الله جل جلاله ټول 104 کتابونه نازل کړي یعنی صحیفه وړو کې کتاب ته ویل شي سپاره ته مونږ تاسو وایو نو الله جل جلاله صحیفه نازل کړي دي او سلور غټ کتابونه نازل کړي نو په دې سلو صحیفو کې لس صحیفه په حضرت آدم علیه السلام نازل کړي وي او 50 صحیفه په حضرت شیس علیه السلام نازل کړي وي او 10 صحیفه په حضرت ادریس علیه السلام نازل کړي وي او لس صحیفه په حضرت ابراهیم علیه السلام نازل کړي نو دا سل صحیفه او سلور کتابونه نو په سلور کتابونو کې تورات په حضرت موسی علیه السلام نازل کړي انجیل په حضرت عیسی علیه السلام نازل کړي
او زبور دا په حضرت داود علیه السلام نازل کړي او قران مجید پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل کړي. نو دې ځای کې الله پاک فرمایي چې د متقی صفت دا دی چې دی به ایمان په هغه سره وړي چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی، یعنی قران او حدیث دواړه به مني. دا دواړو ته وحی ویل شي، قران ته وحی جلی ویل شي او حدیث ته وحی خفي ویل شي، نو دواړه به مني. یعنی چې نبی علیه السلام د الله د طرف نصر وړي دي، دا ټول به چې کوم دی دا د متقی صفت دي چې دا به کلک مني، په دې به چې کوم دی کلک عقیده. نبی علیه السلام د ځان نه خبرې نه کوي، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی. الله پاک فرمایي زما د محبوب د ځان نه خبرې نه کوي، بلکې دې چې کومې خبرې کوي دا د الله د طرفه کوي. خو فرق په قرآن او حدیث کې صرف دومره دی چې قرآن الفاظ او معنا او مطالب دا ټول د الله د طرف نه دي، الفاظ هم د الله دي او معنی هم د الله دي. او په حدیثو کې فرق صرف دومره دی چې حدیثو کې معنا او مفهوم دا خو د الله د طرف نه وي، خو الفاظ د نبی علیه السلام فرق صرف دومره دی. نور کو یو سړی مطلق حدیث نه مني دا سړی کافر دی، څنګه لکه دې چې دا سړی د څه چې د قرآن نه مني. نو دې کې اشاره ده چې دې به هر هغه سمني کوم چې په نبی علیه السلام باندې نازل شوی دي، کو قرآن دی دا به په کلکه عقیده مضبوط عقیده باندې مني دي، او کو حدیث ته نبی علیه السلام دی دا دواړه به دې مني. دا د متقی صفت. نو الله فرمایي والذین ها کسان دي یؤمنون چې دوی ایمان لري بما په هغه څه باندې انزل چې نازل کړل شوی دي الیکا تا طرف ته نبی علیه السلام چې په تا باندې نازل شوی دي، نو دا د متقیان په کلکه عقیده باندې مني. وما انزل او په هغه څه باندې انزل چې نازل کړل شوی دي من قبلک ستانه مخکې چې څومره صحیفې او څومره کتابونه نازل شوي دي دا ټول زمونږ کلکه عقیده ده، مضبوطه عقیده ده چې دا مونږ منو، په دې باندې زمونږ ایمان. او تورات دی نو هغه تورات منو کوم چې د الله د طرفه چې کوم دی په حضرت موسی علیه السلام باندې نازل شوی. انجیل دی هغه انجیل منو چې کوم د الله د طرفه په حضرت عیسی علیه السلام نازل شوی دی. او زبور دی هغه زبور منو کوم چې په حضرت داود علیه السلام د الله د طرف نازل شوی. خدا درې وړه کتابونه او څومره صحیفې چې دي دا ټول منسوخ شوي دي، په دې باندې عمل درآمد نه کېږي. عمل لپاره صرف او صرف قرآن مجید چې کوم دی کافي دي. عمل به په قرآن کو او نور به دا څلور وړه کتابونه او دې سره چې کوم دی دا سل وړه صحیفې دا ټول چې کوم دی په دې موږ ایمان لرو، عقیده لرو. دا به داسې منو چې لکه څنګه په خپلو سترګو باندې لیدلي، د دې نه به کلکه عقیده چې کوم دی په دې باندې ساتو. وما انزل الیک وما انزل من قبلک. نو د دې نه د ختم نبوت عقیده ثابته شوله چې مونږ وایو الله پاک فرمایي چې د متقین صفت دا دی چې دی ایمان په قرآن باندې او په حدیثو باندې هم چې کوم د کلک ایمان ساتي. او نبی علیه السلام د فرمایي چې ستانه کوم مخکې کتابونه نازل شوي دي، مخکې شریعتونه نازل شوي دي، په هغې باندې هم ایمان او عقیده دی ساتي. خدای ورسره ونه وی چې بما انزل الیک وما انزل من قبلک وما انزل من بعدک. بعد کې اونوي الله پاک چې ستانه کوم رستو نازل شوي دي الله دا اونوي. لکه حضرت عیسی علیه السلام په مخکنو ټولو کتابونو کې به چې کوم دی پیشنګویي ورکول کېده چې آخره کې به چې کوم دی نبی علیه السلام راځي د هغه نوم به احمد وي. عیسی علیه السلام پیشنګویي ورکړې ده چې زمانه وروسته به یو پیغمبر راځي چې د هغه نوم به احمد وي. نو څومره انبیا چې راغلي دي هغوی ته نبي علیه السلام پیشنګویه ورکړلې چې وروسته یو پیغمبر را روان دی. نو دې قرآن مجید کې الله پاک جل جلاله دا ذکر وکړو چې په هغه څه باندې متقیان ایمان لري چې کوم ستانه مخکې نازل شوي دي او کوم پتا نازل شوي دي، خو چې کوم ستانه وروسته نازل شوي دا خبره پکې ونه کړله. وي د دې نه دا خبره معلومه شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی، نبی علیه السلام نه پس بل پیغمبر راتلو ولا نشته. د دې نه د ختم نبوت عقیده حالانکه قرآن مجید کې ځای په ځای چې کوم دی دغه یؤمنون بالغیب بما انزل الیک وما انزل من قبلک ځای په ځای چې کوم دی راغلی، خو بعد کې یو ځای کې چې کوم دی نشته. د دې نه د ختم نبوت عقیده ثابته شو. وبالآخرة هم یوقنون. او بل صفت دا ذکر کوي چې دی په آخرت باندې دا خلک یقین ساتي. وبالآخرة او هم یوقنون او دیو په آخرت باندې یقین هم ساتي، کلک یقین به ساتي.
نو دا د متقیانو صفت شو. په آخرت د دې نه مخکې چې کوم دې ذکر کو چې یؤمنون بالغیب کې دې خبره د اشاره وکړه چې کوم غیب دی په غیب باندې هم ایمان راوړی دی، نو دا آخرت هم په غیبو کې راغی. نو بیا دلته کې ولې الله پاک ذکر کو وی دا ځکه چې دا آخرت په عقیده کې د ټولو نه د آخرت عقیده چې کوم دا اهم جز دی. ځکه د دې په وجه باندې انسان په دنیا کې نیک اعمال کوي، د دې په آخرت عقیده د وجه نه انسان په دنیا کې د ګناه نه ځان ساتي. ولې چې دی وی آخرت کې حساب کتاب دی، الته الله ته پیشي ده، د هغې یرې نه انسان په دنیا کې ښکلی عمل کوي. د دې وجې نه وبالآخرت چې کوم دی دلته دوباره ذکر نو الله جل جلاله آخرت دوباره د دې وجې نه ذکر کړو چې انسان د آخرت د عقیدې نه چې کوم دی یریږي، د آخرت د حساب کتاب نه یریږي، هلته کې د الله د پیشۍ نه یریږي، نو د دې وجې دې دنیا کې بیا ښکلې زندګي تیري. نو د دې وجې د آخرت ته ذکر الله پاک جل جلاله دوباره وکړو. ځکه چې حدیث پاک کې راځي چې من مات فقد قامت قیامته، چې یو کس چې کوم دی مړ شو، نبي علیه السلام فرمایي نو په حقیقت کې په ده باندې قیامت راغی، په ده باندې قیامت قایم شو. قیامت خو به کله راځي، خو چې کوم سړی مړ شو فقد قامت قیامته، په ده باندې قیامت قایم شو. نو قیامت خو ټیک ته چې وروسته را روان دی، خو چې کوم انسان مړ شو په ده باندې قیامت دا حاضر شو. محترمو دا ډېره کلکه عقیده په دې باندې چې کوم دی ساتل پکار دي. او زمونږ ستاسو به ډېره لږه زندګي، دومره زندګي نه ده، لږه زندګي ده، خو په دې زندګۍ کې موږ د الله پاک جل جلاله سره تعلق جوړ کړو، قرآن باندې عمل وکړو، الله پاک جل جلاله به زموږ سره دنیا هم ښایسته کړي، آخرت هم ښایسته کړي. نو آخرت عقیده په دې بالآخرت کې دې کې ټولو د قبر د حشر د ځنکدن دا ټول حالت چې کوم دی په دې بالآخرت کې چې کوم دی راځي، دا ټول په آخرت په دې عقیده کې چې کوم دی داخل. ابراهیم علیه السلام یو پیره چې کوم دی د الله پاک نه تپوسو، د عزرائیل علیه السلام نه تپوسو ملک الموت، وی ته چې د نیک انسان نه په کوم حالت کې ساه اخلي نو ستا کم کیفیت ته په کوم شکل کې هغه راځي، ما دا هغه شکل وښیه. نو ملک الموت ورته ووایي چې ابراهیم علیه السلام دا ورته برداشت نه کړلی شي. خو بهرحال ابراهیم علیه السلام بار بار درخواست کو، بار بار درخواست یې کو، نو هغه ورته وایي ټیک ته هغه طرف ته مخ کړه. چې کله هغه طرف ته مخ کو او دې طرف ته وکتل، یو تور انسان ډېر لوړ، غټې غټې داړې، غټ غټ ویښتو. ابراهیم علیه السلام چې څنګه وکتل نو برداشت یې ونه کړو، بېهوشه راپرېوت. چې کله په هوش کې راغی بیا یې ورته وی ملک الموت ته چې اوس راته هغه شکل وښیه چې ته د یو نیک انسان نه په کوم حالت کې ساه اخلي. نو هغه ورته دا به هم برداشت نه کړي، خو بیا هم ابراهیم علیه السلام په بار بار اصرار سره هغه ورته هغه طرف ته مخ، چې کله یې مخ کو ورته دې ته ما طرف ته اوس وګوره، چې وی کتل یو ډېر ښایسته زلمې، ډېر مزیداره خوشبویي تیزي، دا هغه هم برداشت ونه کړو، بېهوشه راپرېوت. چې کله په هوش کې راغی هغه وفرمیل چې کو الله پاک جل جلاله یو کس لا په جهنم کې هیڅ قسمه سزا ورنه کړي، خو چې صرف او صرف ستا دا شکل د زنګدن په حالت کې وویني، دا سزا د ده لپاره کافي ده. او کو الله پاک جل جلاله نیک انسان ته هیڅ قسمه جنت کې یو نعمت ورنه کړي، خو چې صرف او صرف ستا دا ښکلی شکل وویني، نو دا خو شدیده دې کس لپاره کافي. وبالآخرة هم یوقنون، دا خلک به دا هغه خلک دي چې دوی به په آخرت باندې هم کلک یقین ساتي، کلکه عقیده به ساتي چې قبر را روان دی، حشر را روان دی، ځنکدن را روان دی. دا خبرې به دوی داسې مني لکه په خپلو سترګو چې لیدلي وي. نو دا صفات ذکر شو، وروستو ته الله پاک وایي اولئک دا هغه کسان دي اعلی هدن، دا په هدایت دي من ربهم د خپل رب د طرف نه، و اولئک او دا هغه کسان هم المفلحون دوی پورا کامیاب دي. الله پاک وایي دا کوم صفات چې د متقیانو ذکر شو نو دا د خپل رب د طرف نه دا خلک په هدایت باندې دي او دا خلک پورا کامیاب دي. کامیاب چاته ویل شي چې کوم انسان د جهنم نه بچ شي او جنت ته داخل شي، دا کس کوم دی کامیاب دی. نو چې دا صفات په چا کې وي نو دا کس په الله جل جلاله په خپل رحم سره د جهنم نه بچ کی او جنت ته داخلي. یو پیر سره ترجمه کو د آیتونو. والذین او دا کسان دي یؤمنون جدوی ایمان لري بما په هغه قرآن باندې انزلا جنازل کړل شوی دی الیکا تا طرف ته نبی علیہ السلام ته فرمای وما او په هغه څه باندې انزلا جنازل کړل شوی دی من قبل کا ستانه مخکې وبالآخرة او په آخرت باندې هم یوقنون دوی یقین لري اولئک هم دا هلک
علی هدن په هدایت باندې دي من ربهم د خپل رب د طرفنا واولئک هم دا هلک هم المفلحون دوی پورا کامیاب دي. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. إله العالمين من سوء سمو وورد إله العالمين من تبدا عمل كل توفيق وطاقة تراكي. إله العالمين من قرآن مجيد درس کو الله سمرا غنتی کو تهیز من شوی الله مونږ ته معاف کی. إله العالمین سمرا ملګری راغلی دی. إله العالمین ټول ته د قرآن پوها د قرآن سمجھ ورکی. الله مونږ ټول ته په قرآن مجید باندې د عمل کولو توفیق او طاقت راکړي. الہ العالمین د زمونږ د ټولو نه راضي شي. الله مونږ ټول ته کلمې والی یقین نصیب کړي. الله مونږ ټول ته خشوع خضوع ول منځونه نصیب کړي. الله مونږ ټول ته دهان والا ذکر نفع والا علم راکړي. الله مونږ ټول له خپل او خواږه اخلاق راکړي. الله زمونږ 100% اخلاص پیدا کړي په نیکو اعمالو کې. الله د خپل عالم مهنت ته فرمون قبول کړي. الہ العالمین سمره ملګری راغلی دی. الله دې کې سمره پریشان حال دي پریشانه ختم کړي. الله دې کې سمره قرضداري قرضونه ختم کړي. الله دې کې سمره بیماران دي ټول ته شفای کامله عاجله مستعمره ورکړي. الہ العالمین زمون ماشومانانو ته د دیندارۍ ژوند ورکړي. الله ځوانانو د دیندارۍ ژوند ورکړي. الله مشرانو د عزت ژوند ورکړي. الله په زنانو د حیا د عزت صادرونه راواچي. الله زمون د ټولو ناراضي شي. الله چې کله راضي شي بیا رانه خفه مشي. الله چې کله مونږ مرګ راولي الہ العالمین زمونږ نه راضي. الہ العالمین زمونږ د ټولو نه خامخا راضي شي. الله خاتمه زمونږ د ټولو بل خیر او بل ایمان کې الله په وخت ځن قدم د زړه په صدق سره په جبه زمونږ دا کلمه چالو کې لا اله الا الله محمد رسول